أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, I am Stas teacher, engineer, Kalimullah, director, Bright Future Institute of Science and Technology, Badkhila. Malakanna hazir am Stas sara de yo new course kam che da was waq der aham zarurat de der ziyat khakafi da ghe demand de aw da was waq da ghe ahmiyat der ziyat de na ag course هغه زه ستاسو سره نن د هغې اولنی لیکچر ستاسو سره زه هغه شیر کوم. کورس زموږ دی آیوش منیجنګ سیفلی. په دې باندې به موږ تفصیلي لیکچر چې دی هغه ریکارډ کوو. دا تقریبا زموږ سره 8 ماډیولز باندې مشتمل دی. په دې کورس کې به زما کوشش دی چې انشاءالله زه تاسو ته د سمپل نه سمپل ورډس کې دا تاسو ته هغه زه ډیفاین کوم. تاسو په احسن طریقه باندې په دې کې د زده کړې کوشش وکړئ، په ښه طریقه په کې زده کړه وکړئ انشاءالله. او په دې کې چې کوم سلایډ بای سلایډ زه تاسو ته لیکچر ریکارډ کوم، نو انشاءالله په دې کې به تاسو ته د زده کړې ډېر مواقع میلاو شي. سیفټي خو جنرلی زمونږ د کورنه والا تر ته د غړغړ ارګنایزیشن چلیدو دپاره یو امپورټنټ ټرم دی، یو امپورټنټ پیرامیټر دی چې کوم ډېر زیات یو وایټل رول هغه ادا کوي زمونږ په لایف کې. ځکه چې کوم ځای کې سیفټي نو هلته به زمونږ سره ریسک چې کوم دی هغه به کمیږي. چېرته سیفټي هلته به انجریز کمیږي، چېرته سیفټي هلته به هیزرز کمیږي، چېرته سیفټي هلته به کانسیکوینسز کمیږي. نو دې وجه باندې سیفټي په لایف کې یو ډېر اهم رول او یو اهم کردار ادا کوي. سیفټي صرف یوازې دا نه ده چې موږ دې په سیفټي باندې ډېر ښه غوړ غوړ جاب حاصل کړو، بلکې سیفټي زه یم چې د هر یو شهري دپاره د دې زده کړه امپورټنټ په دې وجه باندې ده چې د دې په وجه باندې به د یو سټوډنټ دی د هغه لایف بچ کېدای شي، یو آفس کې څوک ورکینګ کوي د هغه لایف بچ کېدای شي، په کور کې ماشومان دي فیمیلز دي د هغوی لایف بچ کېدای شي. مونږ که دا ټرینډ په خپل لایف کې راولو نو زمونږ لایف چې کوم دی هغه به سیکیور شي. د دې په وجه باندې به زمونږ سره ډېر کارونه آسان شي، او بل مونږ د هیلت او د سیفټي به د دې په وجه باندې ډېر خیال ساتلی کېدای شي. ځکه چې هیلت مونږ داسې ډیفاین کوو چې ایبسنس آف ایلنس، چې کوم ځای کې بیماریان یې نو هلته به هیلت دي، او کوم ځای کې چې ریسک کمی انجریز نه نو هلته به سیفټي ډېره زیاته اویلیبل وي. نو دې وجه باندې د دې کورس ډېر زیات اهمیت دی. نو دا به مونږ انشاءالله سلایډ بای سلایډ مخکې په دې کې په تفصیل باندې بیانو. نو اوس راځو او خپل کورس دې د هغه باقاعده آغاز کوو. نو ټول نه مخکې خو دا نیکسټ سلایډ چې کوم مونږ ته راغی نو دا مونږ ته ډیفاین کوي واټ از سیفټي. سیفټي څه شی دی؟ ځکه چې مونږ په دې کې منیجنګ سیفلی وایو که نه، منیجنګ سیفلی په دې کې دا سیفلی څه ته وایي، دا سیفټي څه ته وایي. سیفټي از دی سټیټ آف بینګ سیف، هر هغه حالت چې په هغه کې تو محفوظ یې دغې ته سیفټي ویلی کیږي. دی کنډیشن آف بینګ پروټیکټیډ فرام هارم آر ادر ډینجر. ما تاسو وختې دا خبره ډیفاین کړله چې سیفټي از دی ایبسنس آف انجریز آر دی ایبسنس آف ریسک. چې کله ریسک نه وي په یوځ کې، انجری نه وي، نو هغې ایبسنس ته دغې ته سیفټي ویلی کیږي. نو دا هغه کنډیشن دی چې په کم کې تو د نقصان نه یا د خطرې نه چې دی هغه بهر یې، دغې حالت ته سیفټي ویلی کیږي. سیفټي کین آلسو ریفر ټو دی کنټرول آف ریکگنایز هیزرز ان آرډر ټو اچیو این اکسیپټیبل لیول آف ریسک. بل سیفټي هر هغه کار ته هم ویلی کیږي چې ته په هغې کې خطرات چې دی هغه د هغې پہچانو کې، او بل هغه چې کوم اکسیپټیبل لیول آف ریسک دی هغې ته تو ځان ورسې. اکسیپټیبل لیول آف ریسک هغه دی چې هغه ریسک چې هغه انډر کنټرول وي، چې هغه ته محسوس کړل چې یار فار ایگزامپل مونږ تار راغلی دی او د هغې باقاعده مونږ انسولیشن وکړو، پراپر په چینل پټۍ کې بند کړو یا په پایپ کې مونږ بند کړو، اوس د دې نه بعد خطرات راتلی شي خو ډېر کم راتلی شي، دا اوس انډر کنټرول شو.
نو چې دسی سچویشن چې الته پکې خطر ډیر زیاتې او د هغه خطر نه تو دا نارمل حالت تراولې نو د کنډیشن چینج کېدو ته سیفټی ویل کیږي. سیفټی از دی سټیټ آف بینګ سیف، دی کنډیشن آف بینګ پروټیکټیڈ فرام هارم آر ڈینجر. سیفټی کین آلسو بی ریفر ٹو دی کنٹرول آف ریکگنائز ہیزر ان آرڈر ٹو اچیو این ایکسیپٹیبل لیول آف رسک. دا خبره دوباره بیا ریپیټ کړی ده. اوس په نیکسٹ سلائیڈ کې آیوش مونږ وپیژنو چې آی او ایس ایچ آیوش څه لپاره سټینډ کوي، د دې څه مطلب دی، څه معنی ده. آیوش دی د انسټیټیوشن آف اکوپیشنل سیفټی اینڈ ہیلتھ. آی پر انسټیټیوشن، او پر اکوپیشنل، ایس فار سیفٹی اینڈ ایچ فار ہیلتھ. انسٹیٹیوشن آف اکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ دا یو اداره ده چې کم د ہیلتھ پیشوارانه سیفٹی او د ہیلتھ مونږ ته سرٹیفکیٹس پرووائڈ کوي، سٹینڈرڈس پرووائڈ کوي، پروٹوکولز پرووائڈ کوي، گائیڈ لائنس پرووائڈ کوي. آیوش از یو کے بیسڈ آرگنائزیشن. دا څه دی؟ یو کے بیسڈ آرگنائزیشن دی. دې چې کم سرٹیفکیٹ ایوارڈ کیږي نه د یو کے نه ایوارڈ کیږي. آیوش از دی ورلڈ لارجسٹ ہیلتھ اینڈ سیفٹی ممبر شپ باڈی. بل د دې سره ډېر زیات کنټریز چې دي، ډېر زیات ارګنایزیشن چې دي، ډېر زیات کمپنیز، ډېر زیات فرم چې دي، هغه د دې سره انلیسټډ دي، د دې سره رجسٹرډ دي. د دنیا آیوش د دنیا د ټول نه بیګیسټ لارجسٹ دغه دی، دا یو باډي ده چې کم خلکو ته د هیلتھ او سیفټی فیسیلیټیز او سروسز ورکوي، ویت 44,000 ممبرز ان 99 کنټریز. دا خو مخکینی سروې ده، نو په دې کې اوس به دا نور هم انکریز شوي. په 99 کنټریز کې دوی د 44,000 ممبر سره هغه کار کوي، مختلف فرم سره کار کوي. آیوش از کمیټډ ټو انشورینګ دیٹ گلوبل ورک پریکٹسز آر سیف، ہیلدی اینڈ سسٹینیبل. دوی آیوش د دې خبرې وضاحت کوي، د دې انشورټی ورکوي چې په دنیا کې چې څونه کارونه کیږي دا په کار چې سیف طریقه باندې کیږي، د هیلپ هغې کې خیال ساتلی کیږي، او بل دا چې هغه د انوایرمنټ پروټیکشن هم په هغې کیدی شي. نو آیوش په دې حوالے سره په ورلد وایډ په سیفټی کې نمبر ون ارګنایزیشن دی. نیکسٹ سلائیڈ کې آیوش مینیجنگ سیفلی کورس ریسپانسیبلٹی فار ہیلتھ اینڈ سیفٹی. بل دا چې کم د ہیلتھ او سیفٹی حوالے سره چې څومره ریسپانسیبلٹیز دي، نو مونږ په دې آیوش مینیجنگ سیفلی کې دا پاسانه باندې کور کوو. د آیوش مینیجنگ سیفلی که ستاسو نه څوک تپوسو کې چې دا ولې تاسو وایي، د دې څه اهمیت دی، څه ضرورت دی، نو مونږ ته دا خبره دلته ډیفاین کولی شو چې آیوش مینیجنگ سیفلی چې کم دی، دې ته آیوش ایم ایس ورته ویل کیږي. نو د ہیلتھ او سیفٹی څومره ریسپانسیبلٹیز دي، څونه ذمہ داری دي، څونه د هغې تقاضی دي، هغه په دې کې مونږه پوره کولی شو. بل په دې کې نیکسټ مونږ څه کولی شو چې د یو مونږه ریسپانسیبلٹیز په کې وپیژنو، هیزرڈ آئیډینټیفیکیشن. بل چې کله ته هیزرڈ پہچان نه کړي چې خطر څنګه ده، څونه ده، څونه انټینسټی ده په هغې کې، نو ته په هغې کې مخکې د هغې اشارتي میئرمنٹس نه شي کولی. چې کله تا هیزرڈ آئیډینټیفیکیشن وکړو نو د هغې نه بعد به تو بیا په هغې کې کار کولی شي. اسیسنگ اینڈ کنٹرولنگ رسک. بل رسک ته هغې ته اسیسمنٹ کول، رسک اسیسمنٹ ډېر زیات امپورټنٹ شیز دی، ځکه چې کله تا د یو شیز اسیسمنٹ نه کړي چې یار په دې کې څونه انټینسټی ده، په دې کې د نقصان رسولو څونه شدت دی، دا چې تا نه معلوم کړی نو تو پرې رسک نشي کنټرول کولی. ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن پہ کور ایشی ان میئرنگ پرفارمنس. او بل دا آیوش مینیجنگ سیفلی فائدہ دادا چې مونگا دا دے پوجا بانی دا ارگنیزیشن پرفارمنس میئر کولی شو، چیر دا سونا پوری خطر قبانی آگا کار کولی شی، سونا خطر قبانی دا مخیت لی شی، سونا پا خطر قبانی دا ارگنیزیشن چی دے دا آگا خپل ٹارگیٹس آگا ایچیف کولی شی. آیوش مینیجنگ سیفلی گیوز مینیجرس دی کانفیڈینس ٹو ڈرائیو ہیلتھ اینڈ سیفٹی پرفارمنس ود ان دیئر ٹیمس اینڈ ٹو امپروو دی ہیلتھ اینڈ سیفٹی کلچر آف دی دیئر آرگنائزیشن ایز اے ہول. بل آیوش مینیجنگ سیفلی چې دا چې کم مینیجرس دی هغوی ته دا کانفیڈینس ورکوي چې هغوی په خپلو ادارو کې د ہیلتھ اینڈ سیفٹی خیال وساتي
او د هغې په ژباندې ادارې پرفارمنس بهتری طرفته بوزي. د هغوی سره چې څونه ټیم دی نو چې هغه د هیلت او سیفټي چې څونه پروټوکولز دي، د هغې چې څونه ګایډلاینز دي، په هغې باندې هغه خپل ټیم راواړي او د هغې سره سره هلته یو هیلت اینڈ سیفٹی پازیٹیو کلچر پروموٹ شی چې هلته خخ عادات په خلکو کې راشي چې د هغې په وجه باندې خلک چې دي هغه بهتری طرف ته راشي او خلک چې دي هغه د نقصان نه بچ شي او ښه طرف ته هغوی راشي. په دې وجه باندې د دې اهمیت ډیر زیات دی زما په خیال چې زمونږ دا لیکچر چې دی دا نور بیا د دې لینت سیوا کیږي. نو زه غواړم چې زمونږ لیکچر دې سي په 20 منټ ټایم باندې 15 to 20 منټ ټایم باندې دا مشتمل وي چې دا تاسو انجوای کوئ هم په آسانه باندې هغه تاسو اورئ او ډېر په ښه طریقه باندې دغې نه زده کړه کوئ. امید لرم چې انشاءالله تاسو به دا لیکچر ښه طریقه باندې زده کړي، د دې نه ډېر څه داسې زده کړي چې هغه به ستاسو لپاره نه وي. او د الله نه مې دعا ده چې الله تعالی دې موږ ته دا کورس په احسن طریقه باندې ما ته پړاو وهلو او تاسو ته د زده کړې توفیق درکړي. الله هم خاد آباد خوشحاله ساتي. اوس ورکه اجازه خپل ټیچر انجینیر کریم الله ته پر لوی الله سبحانه وتعالى په امان.